بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاسو قربا استاسو ملګری استاسو ہوسٹ استاسو خپل ورور راجا محمد زیب د کیمرمین باسط علی سره نن په سټیشن گراؤنڈ سخاکوٹ کې ولاړ دی او موږ راغلی یو دینی تحفظ و سالمیت پاکستان پروگرام لا د عقیل په خصوصی دعوت باندې موږ دغه یو جهان مننه کو موږ تاسو څنګه ویلو چې زموږ ملکن ټی وی د خبرونه او یو داسې هڅه کوي چې هغه داسې لرو پرتو خلکو لهم لاړ شي چې د چا دغه غږ چې دی هغه دغه وکدارانو ته پیش کوم په دغه سلسله کې د ولس د غږ سره ستاسو د کوربه نن راغلی د سټیشن ډاګ سخاکوټ ته تاسو ته بخښو چې په دې پروګرام کې څه څه دي او د دوی خیالات څه دي ملکن ټی وی سره اوسئ سره مشتاق صاحب ولاړ دی سره سو خبري اترې کو السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر څنګه ښه الحمدلله بالکل سر دار ته وای زموږ یو ګیلم دا چې تاسو د پټې نه علاوه د پاکستان د خبري یا د سلمیت خبري نورې پټې نه کې دا یریږي څه چل دی په دې کې څه جذبه نشته اصل کې پولیټیکل پارټیز نه دي پولیټیکل پراپرټیز دي هغه باندې خاندانونه مسلط دي او هغه فیملی آؤٹ فٹس دي ذاتی جاگیرونه د مختلفو خاندانونو او هغه په ځای دی چې د عوامو د تربیت کارو کې او چې کم قومي ایشوز دي هغه اوچت کې او چې کم د پاکستان ته خطرات دي چیلنجونه دي هغه جواب ورکړي د هغې په ځای دی یو خاندان د ښېګړې دپاره او د هغې دپاره د رسوخ او د دولت جمع کولو ذرایع جوړ شوي په دې وجه باندې ډیموکریسي انټرنل ډیموکریسي یا پارټي ډیموکریسي دا د پاکستان په سیاسي جماعتونو کې نشته او د دې د وجه نه د پاکستان سیاست هم کمزوری دی او د دې د وجه نه سیاست ډیلیور کړي هم نه ده یعنی سیاسي جماعتونه چې په اقتدار کې راغلي دي نو د عوامو لپاره په لویه پیمانه د خیر ښېګړې کارونه هم نه دي کړي سردار ته وایي چې اوس په موجوده دور کې زموږ د چې کوم د قصور د واقع وشوه ټول قوم په دې باندې غمزده دي قاتل هم دغه شانګرځي او حکومت وته سزا نه ورکوي تاسو دې په باره کې څه وایي د قصور واقعیا د ټول پاکستان په مخ باندې یو تور داغ دی دغه سي د اسما بيبي واقعیا د ګجرګړې دغه سي د شریفا بيبي واقعیا چې هغه 15 میاشتې مخ کې د ډیر اسماعیل خان کې د 15 کال یو ماشوم و او هغه دغه تذلیل شو دغه ویډیو جوړ شو تر اوسه پورې دغه قاتل نه دی گرفتار شوی د نن چې کوم واقع شو په کوهاټ کې ډاکټر آسیما هغه قتل کړی شو هغه تھرډ ایئر میډیکل کالج سټوډنټ و او ډیر بې دردۍ سره قتل کړی شو دا د دې خبرې ثبوت دی چې قانون نشته او رول اف لا چې ستوي د قانون حکمرانی هغه نشته لري او دا د خبرې ثبوت ته چې موجوده حکمرانان دا ناکامه شوي دي نو مونږ د دې غندنه کوو د دې مذمت کوو او مونږ د قصور په واقع کې سراج الحق صاحب رسیدلو شریفان بيبي لم سراج الحق صاحب رسیدلو اسما د ګجرګړې تم سراج الحق صاحب رسیدلو نن چې ډاکټر آسیما کوم قتل شله شهید شله اخی ته مخبل قیادت لګل لري نقیب الله مسجد چې قتل شد سراج الحق صاحب دا کور ته تللی ننم دا خاندان سره مونږ ولاړ یو راو انور غوندې سړی چې هغه 444
قتلونه کړی دی په فیک انکاونټرز کې جالی پولیس مقابله کې د پولیس پاور دی کې یعنی ټیرورست ان یونیفارم د پولیس پاور دی کې هغه یو دهشتګردو دا د حکمرانانو د هغه سیاسي جماعتونو چې د دیرشو کالو نه د څلوېښتو کالو نه د پنځوسو کالو نه یا په صوبه کې حکومت کوي یا په وفاق کې حکومت کوي دا د هغې ناکامي او نااهلي ده او دا د خبرې ثبوت دی چې سیکولر پارټ ہے او لیبرل پارٹ ہے دا عوامو ته تحفظ ورکولو کې انصاف رسولو کې امن امان قائم ساتلو کې ناکامه شوی دي او دا نالائقه ثابت شوی دي نااهله ثابت شوی دي مستقبل د یو تبدیلی د یو انقلاب هغه تقاضا کوي او هغه تبدیلی او انقلاب به انشاءالله د دینی جماعتونو اتحاد جماعت اسلامي او متحده مجلس عمل راولي دا اخیری تپوس هم دغه کو د ملکن ټی وی په شیشه باندې تاسو نه چې په 2018 الیکشن کې ان شاء الله تعالی تاسو کامیاب شوی نو د اسلامي نظام چې څومره دی په خپل وطن کې زموږ په خیبر پښتونخوا کې دا د نظام ولې تاسو بس سونه کوشش کوي نه غي پوری چې دی مجرمان ته نن یو بل واقع شوی د پخرکی کې د کاټلنګ سره زموږ د مردان علاقه د پاغه کې د درېمې سکول سټوډنټ سره نن بیا زیاتې وشو مجرمانو ته سزا نه ورکړل کیږي تاسو په 2013 نه پس چې صرف خبرې پاتې نشي او د دې لپاره به تاسو څه اقدام کوئ مونږ به دا اقدام کوو چې یو خو به د قانون حکمرانی د حکمرانانو قانون بنی اوس خو د حکمرانانو دپاره هیڅ قسمه قانون نشته ری او که زولنې دي کاتکړی دي او که جیلونه دي اده غریبو خلکو دپاره ری نو د حکمرانانو قانون بنی د قانون حکمرانی بی یو دا دویمه دا ده چې کم میډیا ده زمونږه هغه نن سبا یو هیجان خوري زمونږ چې الکترونیک کم میډیا ده بې حیایی خوري اده خلکو اخلاق او کردار قتل کوي او زمونږ نوې نسل چې هغه ځوان کول زمونږ 14 کروڑ په تعداد کړي هغه یو بارودی کیفیت کړي ایکسپلوسیو کیفیت کړي هغه بالکل تباہ کوي مونږ باید میډیا په هغه باندې پابندی لګو او هغه به میډیا به د تعلیم دپاره د ایجوکیشن دپاره د اویرنس دپاره د خلکو د اخلاق او کردار تربیت دپاره د انفارمیشن د ترسیل دپاره استعمالو د تهذیبي او ثقافتي الغار دپاره به نه استعمالو د مغرب د تهذیبي او ثقافتي الغار دپاره به نه استعمالو د ځوان د نوي کول د اخلاق او کردار او قتل کولو دپاره به نه استعمالو مونږ به دلته د سود نظام ختمو مونږ به د جمعې چټي بحال کوو مونږ به د دینی مدارسو د هغې تحفظ به کوو او دینی مدارس دا ځوانان چې دا 35 لاکھ ځوانان دي دینی مدارس دا ټول قوم د دې احسانمند دي 35 لاکھ بچي هغې ته چھت ورکول هغې ته کپڑا ورکول هغې ته پیزار ورکول هغې ته کتاب ورکول هغې ته استاد ورکول هغې ته دوائی درمل انتظام کول هغې نه یو محب وطن پاکستانی یو اسلام پسند شهری جوړول دا ډېر لوی کار دی چې دینی مدارس کوي مونږ به په بجټ کې او په پالیسی میټرس چې څومره دي په هغې کې به ټاپ پرایورټي انشاءالله ځوانان او دینی مدارس او په دینی مدارس چې کم ځوانان سبق وایي هغه به انشاءالله ساتو عافیه بیبي او پاکستان تراولیو کشمیر زمونږ د پالیسۍ بنیادی سره د کشمیر د آزادۍ لپاره به عالمی سطح باندې کوشش کوو او د امریکای غلامی به ختمو او د رسول الله امت د دې اتحاد او اتفاق دستوري تقاضا ده د پاکستان د حکمرانانو یو اقوام متحده دا به د مسلمانانو جوړو یو نیټو یو فوجي اتحاد دا به د عالم اسلام جوړو نو دا ان شاء الله زمونږ ویژن دی او دا زمونږ مشن دی او دا به ان شاء الله مونږ دا چونګه دا اهم کار دی دا په خپل وی څو خبره نه کینو مونږ دا خبره کوو نو مونږ دا حق حاصل دی او دا ټول خلق دی عموما چیرہ جد مدرسو د پاره د سکولونو د پاره تعلیم د پاره د ترقی د پاره د خبري کوي دا د پاکستان سره مخلص خلق دی دا نور پارٹی یا خو زما په خیال د امریکای نه یریږي یا چرته د خلکو غلامان دي زه په دې خبره پوه نه شوم ځکه ستومره واقع ما وکته نو پاره کې ستاسو د زلمی چې دی هغه شان بشانه د خلکو ولاړ دي نو دا یو مسله ده چې د یوازې امریکای او د یورپ او دغه مسله نه ده خو مادیت پرستی او ذاتی مفاد او اقربا پروري او زمونږ کم تعلیمي نظام چې هغه مونږ ته صحیح افراد نه را فراهم کوي هغه کې کرپشن او لوټ مار او خپل ذات او د اجتماع په ځای باندې انفراد یعنی د خپل د ټول اجتماعي معاشره په سوسایټي په ځای باندې خپل ذات ته ترجیح ورکول دي نو په دې وجه باندې په دې کې ټول خلک چې دونه مبتلا دي خجی دارته وې د ملکن ټي وي په شیشه باندې چې په 2013 کې تاسو ته موقع ميلاو شو نو یو خو زمونږ د دلته غریبانان خلک چې دینو زه یو خبره ډیر زیات په فخر سره کوم چې الخدمت فاونډیشن د دغه غریبانانو سره مرسته کوي منډه ترلې وسره وې کاغه د جماعت اسلامي ملګری دی او کده نور ملګری دی پکې خو دلته د خلک چې دی بالکل دی پاټو ماټو بالکل لاندې کړی دی نو د دې لپاره به تاسو څه کوئ او زمونږ خو چونګې د مدرسو سره تعلق دی سټوډنټانو سره تعلق دی نو زمونږ چې دا کم مهم مونږ لانچ کړو دلته به مونږ تسلسل ورکو او زمونږ د درې مطالبات دي کومنګ د حکومت رال بیا خو به ان شاء الله هغه مونږ مناو کړو بیا مونږ خپل جدوجہد کوو ولنې خبره ده چې زمونږ کم اسناد دي د دینی مدرسو ډیګریا نه چي دي اغه لم اکولنس دي ورکی یو شانې اسناد دي اغه ل ورکی نو دا اغه نه به بهترین خلک معاشره تر ازي پولیس ډیپارټمنټ کې به هم راضي په خطبه کې به هم راضي سکول ټیچرز کې به هم راضي او په اګریکلچر کې به هم راضي دویمه مطالبه زمونږ دا ده چې دا
دا طالب علمان چې کله فارغ شي نو په سرکاري یونیورسيټیو کې دیو ته یو خصوصي دغه کوټه باندې سیټونه دي مختص کړي چې دیوالته اسکالرشپ باندې ایم فل او پی ایچ ډی مختلف شعبجاتو کې دیو کې درېمو مطالبه زمونږه دا او اهم مطالبه چې کومه ده زمونږه چې واځي په پاکستان کې د عصري تعلیم لپاره نه د دینی تعلیم لپاره هم د افغانستان نه خلک راځي د ملیشیا نه راځي هغه خلکو لدی ویزو کې اسانتیا راول چې هغه دلته کې دینی علوم حاصل کړي نن چې کوم ده زمونږه کنونشن په نن 29 جنوري نن چې د کنونشن کوم جمعیت طلبه عربیه زل ملکن زیر اهتمام د دې مقصد او مطلب هم دا یو مطلب چې د سالمیت پاکستان او د دینی مدرسو د محافظین دا چې کوم دی نو د دینی د مدرسو د دې حفاظت وکړي شي او د دې سالمیت د پاکستان د پر راغون شي چې د پاکستان چې کوم دی نو د سپه نوم باندې د سپه هغه باندې آزاد شي نو هغه چې کوم دی نو هغه دین او هغه نظام هغه د پکې نه پشي چې هغه اسلام دی هغه زمونږ شریعت دی زمونږ کول شریعت دی دا هغه د پاره چې کوم دی نو دا راغون شي او زمونږ مطلب او مقصد هم دا دی چې په دې پاکستان کې اسلامی قانون نافذ شي دین نافذ شي زمو شریعت نافذ شي نو ان شاء الله دا ټول مسلو حل هو یوم دغه دی چې اسلامی شریعت دل نافذ شي د دې دینی تحفظ مدارس د دې مطلب څه دی معنی څه ده تحفظ مدارس دا یو زمونږ مهم چالو شوی دی چې جمعیت طلبه عربیه زیر اهتمام دی چې دا ملکي تنظیم دی جماعت اسلامی ضلعي تنظیم دی جمعیت طلبه عربیه چې په دې مدرسو کې کار کوي دی هر کال یو داسې ایشو راچوتای چې د خلکو په ذهنونو کې دا راولي چې مطلب یو ایشو یې نه چاغه سال شي او حل شي نو سکالم د دوی دا یو پوینټ ایجنډا وا چې مونږه راغون شو او دا کم خلک چې مونږ ته دهشت کړوي او مونږ ته تهرګر وي او مونږ ته چې کم دی نو مونږه د اسلام خلاف او مونږه د پاکستان خلاف ګڼي نو چې هغه ته مونږ یو میسج ورکو په دې باندې او مونږ مخکې د پروګرامونو جمعیت طلبه عربیه والا دا په مدرسو کې کول ځکه چې دا مدرسو تنظیم دی دا بدن نه کېدله دا په دې وجه باندې دا مونږ بارو کوچې خلکو ته پته ولګي او دا خلک خبر شي چې مونږ د اسلام دایان یو مونږ د امن دایان یو مونږ چې کوم دی نو د دهشتګردو خلاف او د دهشتګردۍ خلاف یو نو مونږ صرف او صرف دا میسج په دې باندې ورکو سکال د مونږ د مهم چلیږي چې دا صرف او صرف مونږ د دهشتګرد نه یو الحمدلله مونږ د دهشتګردۍ خلاف یو مونږ د دهشتګردو خلاف یو مونږ امن غواړو په دې کې او مونږ د پاکستان سالم او روغ جوړ او موړ واړو د ملکن ټي وي ډیرو زیاتو ګرانو کتونکو ګرانو مسافرو چې د وخت زما د خیبر پښتونخوا نه بهر یا زما د خوږ وطن پاکستان نه بهر یو د نړۍ په ګډ ګډ کې تاسو پروګرام د ملکن ټي وي په شیشه باندې وکړو تحفظ مدارس و سالمیت پاکستان او په دې کې کوم مشران راغلي او د غیر خیالاتو هم تاسو خبر شوی د ملکن ټي وي سره سره د خبره تاسو ته کوو چې ملکن ټي وي ته تاسو کله دعوت درکوي نو هر یو پروګرام هر یو خبرول نو تاسو راځي د خپل سینیئر کمن بسیط علي سره خپل رور قربا راج محمد زیب لور کوي د سخا کوټ شن ګراوند ډاک نه اجازه پلوی الله سپارم چرته چوسې خاد آباد او بریالو سې پاکستان زنده باد ملکن ټي وي پاینده باد دل پامل